change کوم سره څه پاسورډ موږ سره بدل ها هم کې به څه کوم دلته هم کې به دا کار صحیح ده او په آی کې یو مو سره څه شي ایمیل ته ضرورت نه دی یوزر نیم الریډي څه شته دې ټایپ به څه کوم ایمیل نه دې ټایپ به څه کوم اولډ دې ټایپ به څه کوم پاسورډ چې کوم اولډ پاسورډ دی خو به ټیکسټ ته وایي ٹھیک ده او چې کوم نیو پاسورډ انټر کی نو هغه پاسورډ موږ له پکاره چې کوم اولډ پاسورډ انټر کی نو هغه موږ له پاسورډ ٹھیک ده درې فیلډ شو موږ سره یو موږ سره څه شو اولډ پاسورډ یو موږ سره نیو پاسورډ یو موږ سره کنفرم پاسورډ خزو دا غزنه به راواخلو خو دا هوم ده هم د یو راکاپي په کوم پیرامیټر چې کوم چې برابر یې ښه او ما سره تاسو دا هو چې پته تاسو چې دا ایریا دا ایمیل دا ختم کړو بل باندې راواخلې موږ سره نیو پاسورډ هغه نه بعد به موږ سره شي کنفرم پاسورډ دلته کې انټر کوم سره سره اولډ پاسورډ د انټر کسر نیو پاسورډ د څه کوم سره کنفرم کا پاسورډ صحیح شو کنفرم کا بس پاسورډ کنفرم مطلب چې تا کوم ورکړه دا کنفرم دا مطلب هم ده او ختم کړی ځنه او بس به شو دلته موږ ویلیو دی له سوي چینج کوم سره څه پاسورډ صحیح شو کنه او BTN پرایمری یوزر بلاک نو BTN سکسس واقعي یوزر وغیرہ هم دغه شیزونه به ټیک دي او د لاګین هیر نه دا شیز به تاسو ختم باقي ایمیج دی ښه او دا چینج پاسورډ والا میتھډ نه دا موږ د سیو کوم را بشم دی دا ویو واخلم زه او دا مثلا الته کې په هغه باندې کې مالیو ته بلار شو کوم ځای کې موږ چینج پاسورډ دی خو صحیح ده کنه دا ډراپ ډاون آیکن چې کوم دی جوړ شو دا زرا شو اډ HTML بلکې د پرانه به یو کاپی کوم دی چې کنه صحیح کوم ځای دی دا دا چې وزراواله مسه دا چینج پاسورډ صحیح ده او راغی نه بعد بزو کوم دلته چینج پاسورډ نو تر شو ما هوم ته هغه نه بعد چې کوم کلاس اپلای شوی دا راوالم دلته به اپلای کوم ټیک ده او دا وکم ختم او بیا به یې راوړم رن کو راغی نه بعد وسو د پیډمن لاګین کېږم کنه اوس زه راځم دلته اورګم دا ولې خراب شو
ड्रॉप डाउन में भी अप्लाई को एजुकेशन पे ये नमून स्पेस वन यहाँ पे हम अप्लाई को ठीक था دا و زمونږ سکول منیجمنت سیستم ٹھیک ده په کې ستاسو اسایمنټ ملو شوی زمونږ په خپل ته کو ټیک ده پای کې باقي ویډیوز دی دا یوټیوب نو هغه انټیګریټ کول څه ګرانې خبرې دي ٹھیک ده کنه نو باقي چې کله موږ موبایل اپ جوړو نو هغه به ان شاء الله موږ ویډیو تیارو صحیح ده هم بیا تاسو وګورئ چینج پاسورډ دلته بزرا شوم اولډ پاسورډ ورکوم اډمن نیو پاسورډ ورکوم اسه 1 2 3 4 5 دام 1 2 3 4 5 ٹھیک ده دا وځه لاګین کوم پاسورډ چینج صحیح ده کنه نیور دا بزرا شوم دیتا او زه په اډمن اوس لاګین کیږم username password is incorrect जब 1 2 3 लॉगिन किएगा 4 5 बांधे लॉगिन सही था वापस आ जाओ फल पासवर्ड चेंज को ठीक था आशम दल देखिए जमा से रसो का और ओल्ड पासवर्ड से हमने फॉर एग्जांपल मैं एडमिन वर्क को दिल तभी हम एडमिन वर्क फॉर एग्जांपल मैं गलत वर्क तब 1 2 3 4 5 चेंज में तो माता हुई नॉट मैच दोनों मैच की ना ठीक था फॉर एग्जांपल दामा गलत वर्क और दामा मसला सही वर्क ठीक था چې بیا میسج یې خو نه میسج یې بیا نه دی خو موږ به څو کو دي چې کې خو دې ځکه که equal to old password او get password چې کوم راو دا برابر وي ال دا واخله یعنی otherwise else یو تاسو کا ګور دلته موږ یو کنډیشن نه لګولې پاسورډ اور غلط ورکیو ګټي کوي چې دواړه مې چې مزه کار وکړي ٹھیک ده کنه نو آی سره بس چل دی چې مونږ کو چې دې کې وته مونږه په ویبیک کې یو میسج کیږي بل کتاب او تر کاپی کو ته وایي چې پلیز انټر کریکټ پاسورډ old password is incorrect صحیح ده کنه نو ریټرن نشي دی ځکه اوس به یې اوس موږ سره فلو صحیح نو دا و زمونږه سکول مینجمنت سیستم د یو شارټ ویډیوز به تاسو ته راځي د موبایل اپ لپاره نو دغه به تاسو چې میری فارم اپ اوس د لپاره څنګه جوړوي موبایل اپلیکیشنز دیتا دا غي ووم د سره موږ اوس ویډیو سیریز د نه بعد اوس راغی موږ سره سٹارټ شو لې تاسو ټول اسایمنټ خپل کمپلیټ کړئ راغی نه بعد د دې بیا موبایل اپ دی او ان شاء الله موږ ریسنټلی ویډیوز هغه څنګه را روانې ها اوس مولکم پاسورډ ورکړو سه یاد درته 1 2 3 4 5 فار ایگزامپل اوس دا پاسورډ زه بدلوم دوباره البته فار ایگزامپل دا غلط ورکوم دلته مې اډمن ورک ٹھیک تا اول دا 1 2 3 4 5 دلته کې A B C D ٹھیک دا کلیک مې ورک ماته و چې ناٹ میچ ٹھیک تا فار ایگزامپل دا ما اډمن ورک او دا ما 1 2 3 4 5 کو دا ما 1 2 3 4 5 ٹھیک تا چینج کوم چې اولډ پاسورډ از انکریکټ ویني اوس موږ فل طریقې سره دا گایډ کوي صحیح ده زه به څو کوم دي چې زه ولته ورکوم 1 2 3 4 5 او د ورکوم اډمن دا ورکوم اډمن زه چینج کوم نو سره دا اوس پر شو موږ په دی باندې او ADMIN او دا نو موږ سره نو دا زموږ سکول مینجمنت سیستم د سره زموږ دا ویب اپلیکیشن چې کوم دی راغی مرحله ختمي ٹھیک ده ان شاء الله کمینګ ویډیوز کې موږ د دې اپلیکیشن موبایل اپ تاسو ته جوړو چې دا دوه خواري موږ او کړه دې لپاره چیرې چې دې لپاره موږ موبایل اپ جوړو چې موږ خواري ډبل لیکو ټیک ته چې لایک ا موبایل اپ دا اختیاري اوس په دې کې بیا الته موږ براوزر یوز کوو براوزر کې به دا موږ اسکو هو په کې اوسو پرابلم دي دا غوښنه او موږ په ویډیوز کې تاسو ته خاو چې هغه به څنګه موږ هینډل کوو ټیک ده دا زموږ لاست ویډیو واخه د سکول مینجمنت سیستم څه قسمه کوېسچنې څه قسمه مسلې ټیک ده باندې په ویډیوز کمنټس هم کولی شي او موږ سره ډایرکټ په واتس اپ کانټیکټ هم کولی شي